چېرته په لار باندې روانې او یا په دښته کې روانې، اچانک دې مار وخوري، لړم دې وخوري، مچۍ ډنبره دې وخوري، یو بل زهریله ځناور د هغه دې وخوري. اوس په دغه شاړ میدان کې تا سره هېڅوک نشته. نن د قرآن مجید یو آیات درته ښیم، په دې آیات باندې خپل ځان دم که. اچانک به د زهرو چې کم اثر دی هغه اثر به رب العالمین ختم کړي. او دا دم زه په خپله باندې خوم اچوم، یعنی کله مې چې دی هغه دغه د زهریله ځناور چې مې کله وخوري، لکه مثلا مچۍ ډنبره، نو ځان په خپله زه خو په دې باندې دمم. که یو کس ما ته راشي او هغه زهریله ځناور خوړلی وي لکه مار، لړم، مچۍ ډنبره وغیره، نو په دې آیات مبارک باندې دم کم، الله جل شانه هغه کس ته شفا ورکي. رب العالمین به تاسو ته هم شفا درکوي. دا د قرآن مجید آیات دی، او د قرآن مجید په آیات کې رب العالمین ډیره لویه شفا یې ښودله. قرآن مجید کې د ستا د دنیا او د آخرت د ټولو مسایلو حل دی پکې. د ستا د تمامو امراضو علاج په قرآن مجید کې دی. نو که اوس ته په یو داسې ځای کې ګیر شولې چې په هغه ځای کې تاسو سره علماء کرام نشته دي، طلبای اسلام در سره نشته دي، یا یو داسې کس نشته چې تا باندې دم واچوي او د زهرو دا کم اثر چې دی دغه اثر د ستا نه ختم کړي، نو بس هېڅکله تاسو مه پریشانه کېږئ. دا اوس نه دغه چې دا کم آیات مبارک درته ویم دا د ځان سره ولیکئ، او په سخت وخت کې به دغه آیات مبارک د ستاسو په کار راځي. دې سرې یو خبره هم یاد ساتئ چې دا دم تاسو په خپل ځان هم کولی شئ، او که بل یو کس داسې تاسو له راغلو چې هغه زهریله ځناور خوړلی دی، نو هغې باندې هم تاسو دغه دم اچولی شئ. لیکن د یو خبرې خیال ساتئ چې په دې باندې د چا نه عوض مه غواړه چې پیسې دې نی راکړې نو زه به تا باندې دم نه اچوم، داسې مه کوه. بعضې کسان مجبوره وي، چا سره به پیسې وي چا سره به نه وي، او ته به د هغې نه د پیسو مطالبه کې، نو یقینا دا خو سراسر ظلم دی. او د ظلم باره کې به الله جل شانه بیا د ستا نه تپوس کوي چې دې ما د ستا محتاجه کړلو، تا ته د دې علاج معلوم و، دمې تا ته معلوم و، او باوجود د دې خو تا په ده باندې دم وانه چولو، علاج دې وله ونه کړلو، دا ورسره تا ظلم وکړو. د دې ظلم باره کې به الله جل شانه د قیامت په ورځ باندې تپوس کوي. نبی علیہ السلام فرمای الظلم ظلمات یوم القیامت، ظلم به د قیامت په ورځ د تکو تورو تیارو په شکل کې، که د ستا د وینې دشمن هم وي او دغه رنګې مریض وي او تا له راشي، هغه دشمني، بغض، کینه، حسد به په یو ځای باندې پرېږدي او په دې مسلمان رور باندې به دم واچوي. د ده چې کم حاجت او ضرورت دی، دا حاجت او ضرورت دغې مسلمان رور له پوره که. نو محترمو راځئ دغه آیات مبارک درته ښیم، او د دې آیات مبارک چې کومه وظیفه ده نو هغه هم درته ښیم. آیات مبارک دا دی: بسم الله الرحمن الرحیم وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ. ډېر انتخابي آسان دی. وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ. په کوم ځای باندې چې زهریله ځناور خوړلی، مثلا په شاړه کې روان یې او مار وخوړلی، یا په روانه آبادۍ کې او لړم وخوړلی، یا مچۍ وخوړې، ډنبر وخوړې، یو بل زهریله ځناور دی او ویې خوړې، چې په کوم ځای باندې خوړلی، نو د هغه ځای نه به ګوته ګیر چاپېره تاو کړي، داسې دایرې کې به ته نه ګوته تاو کړي، خو چې کوم ځای باندې خوړلی، او په یو سا باندې به 7 کرته په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف ووایي، او بیا به په یو سا باندې وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ دا به 7 ځله په یو سا ووایي، او بیا په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف 7 ځله ووایي. درود شریف که په یو سا نه وي نو خیر دی، څه خبره پکې نشته. خو دا کم آیات مبارک چې دی وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ دا به په یو سا باندې 7 کرته وي، او د هغې نه به دا ګوته ګیر چاپېره تاوي. چې کله 7 کرته پوره شي، مخکې وروسته به ته نه درود شریف خامخا وي. د هغې نه پس به په هغې زخم په ځای باندې شف وکړي یا به کف وکړي. دا شف یا کف دا به په داسې انداز کې
چې د دې سری د ستا د خولې د لاړو چې دا کم ذرات دي چې دا په دغه زخم والا ځای باندې ورپروزي. ان شاء الله د دې آیات مبارک په برکت باندې به چې هر څومره زخریله ځناور دی ولنی رب العالمین به د دې آیات مبارک په وسیلې سره دغه تمام زخر او د زخر د اثر به رب العالمین ختم کی او رب العالمین به تاسو ته شفا درکړي. نو محترم یو ډیر زبردست او مفید چې کوم دی عمل مې درته خولو د دین یقینا تاسو چې کوم دی مکمل پیدا غشتل شي د دې تاسو ته مکمل اجازت ته هر څوک د دینه مکمل جایز پیدا اغشتل شي.